نن په اکرا ماډل سکول چینه بونیر کې د پینل ټرم ایگزام ریزلټ اناون شو چې پکې د سکول ماشومانو ډېر خپل نمبر واغستې او بل کلاس ته په ډېر نمبر منتقل شو د پروګرام میلما سالم بچا او د سکول پرنسپل اختر علي صاحب هم موجود وو د سکول پرنسپل اختر علي صاحب د پروګرام په دوران کې دا خبره هم وکړه چې زماره طرف نه زمونږ ګلالو ماشومانو ته ډېر ډېر مبارکي ورکو بیا بیا بلکې د ټول سکول سټاف ته طرف نه زمونږ ماشومانو ته د خغي والدینو ته ډېر ډېر مبارکي ورکو بیا بیا د سکول له طرف نه پرنسپل صاحب دا خبره وکړه چې د سکول له طرف نه به حافظ امریز کاری صاحب او فرید صاحب ته بیسټ ایوارډ ورکول شي ځکه چې دوی ډېره ښه کارکردګي کړې او دا یې هم وویل چې انشاءالله ستاسو ماشومان به ډېر زر کامیابیږي او د دې کامیابۍ سیله به ورته ضرور میلاویږي. د کندهار نه راځو.